پشایست دی د قربان خوشاله منا جنت جنت وطن جنت جنت وطن د مینې د وږمونه له ازله برخه منا جنت جنت وطن جنت جنت 1404 کال په کندهار کې د نوو هیلو او پرمختګونو سره د قربان خوشاله منا جنت جنت وطن کندهار ښاروالۍ د ښار په 14مه ناحیه کې د ژړ مکتب سړک د قیریزه کولو چارې راپیل کړې. دا سړک چې د شرکت میوې عمومي سړک د ژړ مکتب د عمومي سړک سره وصل کوي تقریبا 680 متره اوږدوالی او 14 متره پلنوالی لري. د یاد سړک چې اوس پیلن تازه د قیریزه کولو چارې پیل شوې ټولې رغنیزې چارې به د 12 میلیونه افغانۍ په لګښت پای ته ورسېږي. د دې سړک په رغولو کې هر ورځ لسګونه تنو هیوادوالو ته د کار کولو زمینه برابره شوې وه. د یاد سړک ټولې رغنیزې چارې به د 12 میلیونه افغانیو په لګښت ډېر ژر بشپړې سي. د همدې مهم سړک په اساسي رغولو سره د دې لارې تلونکو کسانو او د دې سیمې اوسېدونکو زیاته خوښي وښودل او د کندهار ښاروالۍ د دې مهم ګام څخه یې ځانګړې مننه وکړل. جنت وطن آباد پشایست دی د قربان خوشاله منا جنت جنت وطن جنت جنت وطن د مینې د وږمونه له ازله برخه منا. دغه پروژې ته خو چې دی تقریبا د 6.5 میاشتې وخت ورکړل شوی دی خو موږ نهایي کوشش وکړو چې کار زر تر زره څنګه کړو خلاص کړو. نو تقریبا وخت لا ډېر پاتې دی یو 3.5 میاشتې تقریبا دې لا پاتې دي 3 میاشتې شاوخوا او دغه چې سړک چې دی نو انشاءالله کار یې چې دی دغه مخکې یو دانه اسپاټ شوی دی دا هم انشاءالله چې دغه د اسپاټ کار یې جریان لري او بل سړک چې دی هغې هم انشاءالله یو بیسکورس پاتې دي یو اسپاټ پاتې دي. نو تقریبا کار یې تکمیل دی. تقریبا په دغه بخش کې پروژه کې چې دی موږ 3 دانې مسلکي انجینران لرو 6 دانې سوپروایزران لرو تر 80-90 پورې موږ سره دلته کارګر مصروف وو په دغه پروژه کې او انشاءالله ښه پوره ماشینګري وو ښه پوره سیستم وو. ډېر خوشحاله وي د مخه به اوبه وې دا منطقه د برې مټونه دوړې پخوا خو دا سړک سره کچا و اوس دا ډامبر دی په خوشحاله وي. شکر دی ډېره باچهي داسې موږ ته د کار زمینې برابرې شوې. مخکې به په کار اخته وو کله به بېکار وو کله به کار وو کله به نه وو. اوس د محل مخ هم جوړېږي او محل هم جوړېږي. موږ ته ورور د کار زمینې برابرې شوې دي. د ښاروال صاحب اوس هم ډېر خوشحاله وي چې موږ ته هم داسې نور هم د کار زمینې برابرې شي. جنت جنت وطن آباد پشایست دی د قربان خوشاله منا جنت جنت وطن جنت جنت وطن د مینې د وږمونه له ازله برخه منا جنت جنت وطن جنت جنت وطن